فوجی صاحب تاسو خدمت کوم دی ماشاء اللہ ټول علاقے ته معلوم دی پاکاغه ممخیل دی او کوم ممخیل سره نور لر ور علاقے پرتی دی تاسو هر چیرته خپل وس مطابق کار کړای نه جی سیاسی میدان او تاسو یو ډیر لری خبره او تاسو په یو نه راه وچی په موږ کوم کار د بدی چې سیاست نستا جی اوس کوم سوچ کو نو تاسو ته میدان تر وتلو آیا سو وجه نه بسم الله الرحمن الرحیم اللہ اکبر قل هو الله احد یہ غنہ با جی زبیر بھائی جی تاسو ډیر شکر گزار ہیں چې تاسو په دغنی وری وخت ما ترالو او ما نه ما ته مونږ ترمی کول مو خر اکلا ډیر مهرباني یہ غنہ با جی مورا خلوص ویلفیر ارگنائزیشن تنظیم چې کوم دا دا یو غیر سیاسی دا دا سیاسی نه دا دا یو غیر سیاسی دا او زه ځکه تک میدان تر وتم جی مورا په منجیوالا ټو نورنګ روډ باندې کار کړای په کوټ کشمیر مو کړای دا پا تخت خیلو روڈ میں کڑھائی تھا یہ کہنا بات تھا پنجو مان لاری بندی موسو کا وہ چیز وہ ہر جگہ پر چندے تو اڑانی پر سڑک پہ اڑانوں چندے دے پارا جمتوں پہ جمتوں شوری دلائیں خواص میں کڑھائی تھا ہر جی چی وہ چکل سب سڑک کو اڑاؤں ماں بجے بتا سیاسی کسان سیاسی مجھے خزور ہونا دی نہ باپ مجھے ماں تیرے دل نو دو بس شاہ ٹکڑے پہ آگا بے چی کا کرلا لوڑی مرلا جی دو ماں تسلیف تک میں نہ رکھو پھر مجھے ویسا خیز غرض نہ لر نو دل وجہ جی ماں تو بڑی دکھ رسی تو ڈیر تکلیف پڑتا رسی تو اور دل وجہ نا ز دغ میدان تر وطن جی غریب عوام نے پارا جی صاحب دا خبر ہوگا کہ تاسو خود دلتا آزاد امیدوار لاڑی جی آیا کومه پارٹی سره بتا سو تړون کو زبیر بھائی انشاءاللہ اللہ پاک فضل و کرم سره کا چیر وقت راغی او اللہ پاک ز دی جن چرمین جو کړو ما پخشل خدا یقین دا چې په مخیل ما پورا پورا اعتماد انشاءاللہ چې ټول مخیل په ما اعتماد کو برت خیل نه ټول مخیل په ما اعتماد کو انشاءاللہ چې اللہ پاک دو ما تو ووٹ را کی او دی جن زلار سره نو کا خیر وا اعلی ته منظور وا چې کلمو تحصیل تلار سو نو التا بزو گور شیارا کم طرف تا حساب کتاب جی چما مخیل تا گٹ پر جی کم سڑائی میر کم میر جوڑ سی نو انشاءاللہ مجھے بیخ سر احتیاط پر زم مخیل کم تا دا سپیشلی پیغام آستا ہوں کم مجھے خواہن دی کم مجھے مائن دی دی کم مجھے ارونا دی کم مجھے زڑ دی کم مجھے بڑھا گان دی کم مجھے زونان دی دو تصیح یو ریکویسٹ نہیں یو عرض ہوتا استا ہوں چی دو دے اوشیران سی یو انقلاب دے رہا والی ذکر چی تا دو مجھے پیسہ دو دا غمق چی مجھے سیسی ارونو جمع کرے دا دو مجھے حق جمع کرے دا او دا دو مجھے حق پہ اثر باسی او پہ دے پہ مجھے ووٹ دو پہ پائیں پائیں ہزار دس دس ہزار بیس بیس ہزار بندے یو ووٹ کئی کرامت اللہ فوجی خو یو غریب سڑائے دا یو غریب سڑائے دا یہ غصر وسائل نستا لہٰذا دو کا مختہ کی دل سیاسی کسان دا باپ دے وجہ مختقی جو دوسرا پیسے دی مجھے پیسے جمع کرے دا دو باپ دے وجہ مختقی جی لگا جیسا غریب سڑائی ماں سر پیسے نستا او کا غریب یہاں ماں سر اخلاص تا شکر الحمد اخلاص تا او ماں یقین دا پالا چی عوام ماں سر اولار دا غزا پا غزا ٹول ماں مخیل کا وڑ دی کا استر دی کا بچی دی ہر طرف تا کرامت اللہ فوجی نہ رہتا انشاءاللہ امید دا چرمینی والا پاک مجھے طرح والی اور دوسرا پائیں پائیں نے دس دس نے بیس بیس نیچے پچاس ہزار یہ ووٹ کہی کا نا انشاءاللہ عوام ویستا عوام ویستا لیکن جی پنجک کالا تیر سی اولا وہ اینڈ چی دماغ چی بالکل دو رائے نہیں سی صرف الیکشن تر آئے سی اس کے بعد بیٹھے ورز وقت پچی تری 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 چکل آخری سے بے الیکشن رسی نو پس مل دو بیا جواز سی یہ دوس مکے ہوں دے مقصد میں دادا چکلا تو منظور ہوا مجھے قوم دے ہوشیار سی ہوشیار دے سی وہ چکل الیکشن ہی پا پکی دے مور لگئی چھ بے جائے نہیں وہی مجھے کا چیرہ اللہ پاک تا منظور ہوا یو ری خدای چیرہ ٹیم رہا ہوستو مما خیل نا تحصیل نا لکی مروز زیلے نا با انشاءاللہ گل جلو چی پنجا پیان سندیا نے ہم بویاں گولو ترزی چی ہر سڑے بویاں ہی ما تا ہم خدای ستا دیر خلکو ٹیلیفون آنکو چی یارا فوجی بودی دا تا سو اکڑو میں والے خدای دی خیر لگی سچا سو دے کم غلطی ماں اکڑو بیرے تا غلطی نا دا کرے تا مستی کرے دا چی تم می ارسیب تا والے نو درے درے لش کی تو خوشی ایسی کسانو مجھے گسو زولو گورت تو خو مجھے یو کس خدای پاک پچیر بسلا ہے تم می ارسیب تا والے نو درے لے لہٰذا ماں تیرے چی ورور میر سیتا سے کنو نے چزڑے غریب سنائی ما دور ججور نہ تھا زڑے غریب سنائی زو وہ سو ٹوتا نہ دے دنا خو ما بنی د خپل م مخیل کوم لاس چے دو چہرہ تب خام خا چرمنی تا دریے او بے ما دا او تو لا چورو کا چیر خدای ٹیم را وست
که چیرې الله پاک دیم راوسته زه چیرې انشاءالله تحصیل ته درنه نو ما په کښلي خدای یقین ده ما په دغه علاقې ټولو که منجیواله ده که هغه ده چې دو کله ما دو کله ما هلته کښلی کی ما ته ووټ راکړي چې کله دې نه چرمینی سیټ وګاټه زه تحصیل ته لاړ شم الله ته که منظوره وه چې دا هغه خلک په ما اعتماد وکړي نو انشاءالله چې هر چرمین ته به خپل خپل حق ملوېږي الله په فضل و کرم سره خو موږ به نه یوه کوڅه پرېږدو نه به یوه لار پرېږدو نه به یوه سړک پرېږدو انشاءالله انشاءالله هر چې ته به زه ځان رسوم دا دې امید دوستی او زه مخیل کوم ته دا وایم چې دو دې دوه دوه رکعته شکرانې نفل ادا کړي چې کرامت الله فوجی ونې زړای په مخیل چې ودرېد اوټو ته هچې بیا که چېرې زه تحصیل ته لاړم بیا تحصیل ټول خلق دې که الله ته منظور دوه رکعته شکرانې نفل ادا کړي که چېرې زه تحصیل ته ورانم والسلام.